یو دو شیرونه به وایم بیا به یو غزل وایم. زما د ګلدرونه دلته شاړې جوړی مومن صاحب، زما د ګلدرونه دلته شاړې جوړی، څه زناور دي چې راځي څوک ورته لارې جوړی. د دې ښار د دې وحشي ښکاریانو نه دي خبر، زما وطن کې ناخبره مرغۍ جالې جوړی. بل یو غزل دی چې سره د ګیرې دروغجنه ستا کیسې دروغ دي، سره د ګیرې دروغجنه ستا کیسې دروغ دي، ستا د دوکې او د فریب دا مسلې دروغ دي. څلور مذهب دي په کوم بنیاد جایز که مولا، ایمان مو یو مذهب مو یو دی دا فرقې دروغ دي. د یو قرآن او د حدیثو په رڼا کې ژوندون، د یو قرآن او د حدیثو په رڼا کې ژوندون، د دین رستو دي دا واړه عقیدې دروغ دي. په کوم کتاب کې مسلمان سره جهاد روا دی، په کوم کتاب کې مسلمان سره جهاد روا دی، خو لنډه دا چې ستا د خولې ټولې فتوی دروغ دي. تیموره نن چې جرأت نه کوو نو بیا کله به کوو، تیموره نن چې جرأت نه کوو نو بیا کله به کوو، زما په خوره د جهاد دغه نارې دروغ دي. مهرباني. بل غزل ووایم چې دا د چنار په شانته دنګ جانانا، دا د چنار په شانته دنګ جانانا، دغه خواږه دغه لونګ جانانا، زما د خورې ټول ګل مخې خلک، د بل د لاس د بنګړو شړنګ جانانا، مونږ د ګل او د بورا د مینې لري ساتي، زما باغبان چې کری بنګ جانانا، څومره بدرنګ شو د طاقت نشکی، په خپل خوره کې کو جنگ جانانا، د پښتونخوا د خایس جړې پرې کوي، زما په خوره شته بدرنګ جانانا، د قام په ننګ د سر تیر لیونی، تیمور نشته هغه رنګ جانانا. شتمن در پکې نورم شو شتمن اسلام آباد، شتمن در پکې نورم شو شتمن اسلام آباد، او بیوسو ندی ویسته سرمن اسلام آباد. او زما ځواني خو ستا د محلونو نه لوګی شوه، زما ځواني خو ستا د محلونو نه لوګی شوه، زما نه پس راځي به مې زامن اسلام آباد. مننه. ستا په ازادۍ کې بلا ډېرې قربانۍ دي، دا ستا په ازادۍ کې بلا ډېرې قربانۍ دي، ته نه شوې په پښتون ولې خوږمن اسلام آباد. پردي جنګ کې بچي د پښتنو تالا والا شو، زه ستا په دې عمل یم شکمن اسلام آباد. مننه. او نور څه شعرونه چې ختم شوی دی نور نشته، بسر صاحب ختم شوی دی نور نشته، بس ته زړه کې مې زور نشته، او چې اول پتا مینم، چې اول پتا مینم اوس مې هغسې شور نشته، څنګه لارو کې ودرېږي ولې کور کې د خور نشته، څنګه لارو کې ودرېږي ولې کور کې د خور نشته. او نور څه شعرونه چې د ځوانۍ دی ښکلی وخت رانه تېرېږي، د ځوانۍ دی ښکلی وخت رانه تېرېږي، بس دوران د تاج او تخت رانه تېرېږي، او خلکه دا بدنصیبي نه ده نو څه دي، زه اوده یم او بخت رانه تېرېږي. او غزل دی چې زه د حالاتو د ستم په دروازه ولاړ یم، زه د حالاتو د ستم په دروازه ولاړ یم، راشه که وینې مې په بله اندازه ولاړ یم، او زمانه څه تپوس کوي په داسې ښار کې اوسم، زمانه څه تپوس کوي په داسې ښار کې اوسم، یوه مې وکړه او په بله جنازه ولاړ یم. زمانه څه تپوس کوي په داسې ښار کې اوسم، یوه مې وکړه او په بله جنازه ولاړ یم، او مرګ رانه هیر دی حق ناحق مې پیژندلی نه دی. دا شعر په صوتي قافیه دی بخنې سره، مرګ رانه هیر دی حق ناحق مې پیژندلی نه دی، کوږ روغ عزیز ته د پټي په تنازه ولاړ یم، نو ولې دې نن سترګې بدلې کړې چې مه راځه نور، ولې دې نن سترګې بدلې کړې چې مه راځه نور، په دغه ځای کې خو زه ستا په اجازه ولاړ یم، زه د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر، زه د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر یم مزدور 12 ګنټې په قوازه ولاړ یم.
زه د بچو د ښه ژوندون د تېرېدو په خاطر یم مزدور 12 غنټې په قوازه ولاړ یم کله ناکله خو د ځان نه مړه خوا شم دومره لکه چې کاڼی یم د قبر په خازه ولاړ یم مننه او مختار زده چې جانانه څنګه وارخطا سم د ماښامه ګرځي جانانه څنګه وارخطا سم د ماښامه ګرځي د یرې مم رستا شاکر یم راځه ولاړ یم